السلام علیکم داود خان یما او خوکه را سر ولر منجل ماما او خپل نوم سره خپل نوم غنی رحمان دی حاجی ها دره تو اچ تاسو په ټیک ټاک باندې ویوز هم ډیر خرځي او ډیر ماشاءالله پم وشو د دې راست دی شارټ راتوې د دې راست خو بس د پیښور سمبلګری دی او دا غي په سپورټ باندې موږ روان یو ډیر زیات ماشاءالله جاوید آدم ماشاءالله سپورټ کوي او دائم سپورټ کوو زم سپورټ کلمه دا غي ډیر زیات شکریا ادا کو او دې لا وخت خپل مهنت دی مهنت چې کینو همیشه لپاره مقام ته براسي کنه او چې ته یو خصیص پیش کې په معاشره کې مطلب پر خفغان پر دور کې ته یو فنی کانټینټ پیش کې او خلک خاندې مسافر خاندې ناغي به خامخا ته سپورټ کوي دای به سپورټ پوي چې کوم د فین فالوور سی وکی کی بیا ٹھیک جی تھینک یو ویلکم جی جاوید زاده نه تاسو کو واستاسو د کامیابی راز دی او بس د کامیابی راز دا دی روړه چې نن سبا خو تاسو ته پته راځي نن سبا حبکان ډیر دی خوشحالی ډیر کمې دي مونږ په دې وجه فونی ویډیو جوړ مونږ وایي چې لږ خلک وخاندي خوشحاله شي مونږ چې څومره فونی جوړو دا مناسب مونږ ته ویوز لایک راځي دا ټیک ټاک باندې څه کسانو ویوز نه راځي د دې څه وجه یا او تاسو باندې وای ویوز ډیر راځي نو یو کار دی مونږ په ویډیو باندې محنت کو او مطلب کړو پی کو ځنې کسانی بس موبایل ځان ته داسې نیولي ویډیو جوړې نو په دې باندې ویوز او لایک نه راځي چې څومره په یو ویډیو باندې ته ځان ستړی کې کړو کې نو محنت په دا غي ملاويږي دا غي سیله به تاسو ته ملاويږي یو ویډیو باندې تاسو څومره ټایم اخلي یار کم از کم درې څلور پیرې خو هغه ویډیو چې کو ګورو کله پکې پترس راشو کله پکې کوګ راشو کله کیمرامین غلط ونیوي کنه او کله ویډیو زموږ لپ سنگ غلط شي پایو کم از کم نیمه ګنټه خو اخلو اخلو او ځنې کسانی په 15 منټه کې ویډیو جوړي نیمه ګنټه او 5 منټه ډیر زیات فرق لري نو خامخا چې نیمه ګنټه ټایم ته یو ویډیو لور کې اب خامخا وایرل کی ٹھیک شو جی تھینک یو عبدالباسط عبدالباسط ستاسو د کامیابی راز دی یو هم ماته داسې ښکاری چې د علی شاه مور دا غي ډیر لاس دي تاسو را اغه خو خیر لاس نه دی کوته کې دی او بل کامیابی دو راز کې مهنت الله تعالی زای نه بوزي ګور کم سره چې مهنت کې لکه اوس ما چې ګور ګل ځان لستر کې تور کو کله ټوپه وا چې کله سو کو کله رنگ نه نخې ځان باندې کو نو خامخا دا کسان ګوري چې لکه کس دونه مهنت کوي ار یو کنټینټ سره خپل ګټ اپ کوي کنه هغه ګټ مطابق بیا ویډیو سازي نو مهنت چې کین اوس تا مهنت کرم زای نه زی اوس چې توې سلو مو سازو مو دا چې هزار کسان چې دا سلو مو سازي هغه وایرل کیږي نه یو کنټینټ بخې اپنی کنټینټ بخې خپل دغه پیش کین بیا خلکو ته پته لګي چلکه دا کس محنتی دی کانٹینٹ سازی محنت کی نخا مخا تا فالو کی خلقا ٹھیک شو جی او دی کتون کو دا سوای چیر لکا خو کانٹینٹ سنگی او سبانی دیر ویوز رازی رو خبر خو جیسی دا کنن چی دا خو سوشل میڈیا دا دیکی خو کانٹینٹ اس دا غن لری لکا وائرل کی دو لکا خاص کانٹینٹ یا طریقہ نیشت دا یو نیم یو غلط خبر ہم دونا وائرل چی کنن چی اگیس کانٹینٹ نیوی پیش وی نو زتا صرف دا کوم چې لکه اوس سړی وایرل کیږي په خوشی زمو په بد شي زمو چې وایرل کېدل غواړي یو خه کانټینټ او ساتي یو خه کانټینټ باندې ځان وایرل کې کنه ها جی خه کانټینټ شي پاګه ټیم ډیر لګی لکه تقریبا زه ټیم خو واقعي لګی لکه ته چې یو خوشی دغه کې لکه کانټینټ سازه او پراپر ګټ اپ کې ار سکه ما ټیم لګی چې ټیم ورکې دا ته بیا سلم ملاوي ته ته بیا اوټ پټ ملاوي کنه ته بیا کتون کې اوټ پټ هم تاګه شان دي ریسپانس خضر کوي بالکل جی تھینک یو جی ڈیرا مانا جی خوشحال ہو سر مہربانی